مغواړا په عشق کې اثر دومره زر، مغواړا په عشق کې اثر دومره زر، کوم یو بوټی نیسی سمر دومره زر. دا د وصل شپنه ده چې والوزی، دا د وصل شپنه ده چې والوزی، هجر کې وي چرته سحر دومره زر. دومره زر له خپلو وعدو واوړې دي، دومره زر له خپلو وعدو واوړې دي، اوړي موسمونه مگر دومره زر. مدرومه خیرې به درته وکړي څوک، مدرومه خیرې به درته وکړي څوک، ملوګوه ګلې ګودر دومره زر. لا خو په دیدن باندې ماړه نه یو، لا خو په دیدن باندې ماړه نه یو، لڼ شو د عمرونو سفر دومره زر. ګله لما درد نه چې خفه نه شي، ګله لما درد نه چې خفه نه شي، تا نه کله اوړي نظر دومره زر. مغواړه په عشق کې اثر دومره زر، کوم یو بوټی نیسی ثمر دومره.